السلام علیکم ګرام کتونکو دیم تاسو قربا مدالم خان تاسو ګورئ سوال ټلویزیون ګرام کتونکو په دې وخت کې مونږ په زرخیله شموزو کې ناسو شموزو هاوس کې نن یې پروګرام زموږ د سپینې خبرې په دې پروګرام کې نن زموږ داسې بلنه ورکړې ده داسې سیاستدان چې دا سې نوم کافي دی په سیاست شي که نور په خدمت شي په هر میدان کې د دوی یو خپل خدمت دی د دوی خاندان په سیاسي لیول باندې د دوی کورنۍ چې دا هغه وابسته ده ډېر وخت نه او د دوی نوم چې دی هغه شهید عدالت خان صاحب دا هغه کشر ورور هم دی او د شموزو دوی دوه پرې ناظم هم په خپل باندې شوي دي په دې اړه کې دوی ډېر زیات خدمت دي نو نن موږ ته بلنه ورکړې ده د ټولو مخکې خوځو لالاجي سلام خان صاحب تاسو ته ځو هرکلی ویم تاسو نو خپل قیمتي وخت نه وخراکو او انشاءالله پروګرام مخکې ته بوځو ګرم کتونکو یو دوه ورځې مخکې په شموزو کې یو داسې جرګه هم راغلې وه یوه مسله وه درېنو مسله وه د خلکو سیکشن پور چې کوم زموږ د شموزو دره علاقه ده خزانه کلی د هغې چې کوم ځمکې په هغې باندې سیکشن پور لګېدل کوم انډسټریل سټریټ چې وو د هغې دپاره مارکینګ شوی وو هغه ځمکې چې کوم وې هغه زري ځمکې وې او هغه په نقشه کې داسې شول شوي وې چېره دا شړه ده دا خوړ دی هغه خوړ نه و او تقریبا د شپږ اتو میاشتونو دا خلک چې کوم دی په احتجاج باندې وو په مختلفو مرحلو کې چې کوم دی خلکو خپل احتجاج ریکارډ کړی دی که هغه ایسی رتلی دي او که هغه په سیاسي لیول باندې دي خو لالاجي چې کوم دی په دغې هلو ځلو کې د ټولو مخکې وو او د خپل چې کوم خدمات دی هغه پیش کړي دي خو کوم چې دوه ورځې مخکې غټه جرګه وه نو په دغه کې هم لالاجي راغلی او په جرګه کې شرکت کړی او هغه خپل احتجاج هم ریکارډ کړی وو په دغه سلسله کې به انشاءالله د لالاجي نوم تپوس کوو او انشاءالله د پروګرام مخې ته بوځو السلام علیکم لالاجي وعلیکم السلام ډېره مهرباني ډاکټر صاحب چې تاسو د خپل قیمتي وخت نه زموږ سره د خبرو دپاره وخت ویستو او موږ لاندا مقرر کړه چې موږ د خپلو خیالاتو اظهار وکړو نو ډېره ډېره مهرباني ملګري تاسو کومه خبره وکړه دا سیکشن پور په باره کې کوم چې دا اوو اتو میاشتو نه بلکې د کال نیم نه دونه په خزانه کې لګېدلی وو په زرین مځکو باندې او هغه مځکې چې وي نو هغه د فصل مځکې وي تاته خو معلومه ده چې زمونږ په سواد کې او خصوصا په شموزو کې زمونږ د خلکو دومره جیدادونه نشته جی بالکل او چا سلور جی ہم دیکھا ہوتا چاہت بجر ہم دیکھا ہوتا چاہ پینزہ جر ہم دیکھا ٹوٹل نو آغا زمون دا زرعیم زکی دیا چی دغم زکی زمون نا ہم لاڑی شی ہم دیکھا خلکونا نو آغا تا بیا دیر مخ کی مشکلاتی بلا دا چی حکومت کم زکی سیکشن پور ہو لگئی نو آغا دا غزی مناسب قیمتم نور گئی چې دا غي متبادل سره ځان له پاغه پیسو باندې یو روزګار سٹارټ کیا او هغه نه خامدنی یا خاين کمی نو کدر هم ځکه زموږ د خلکو نه تلې وې نو واقعي خبر ده چې زموږ خلکو ته ډېر غټ نقصان رسیدل خو الحمدلله چې زموږ خلکو هغه جدوجہد د سیکشن پور خلاف جاری وساتو او په دې کې د نوال ضلع پورې څومره خلک چې دی په شموزو کې نو هغو په دې کې د کردار ادا کولو کوشش کړی دی په وخت په وخت موږ هم وخت په وخت زموږ چې څه شوي دي هم کړي دي او هغه بله ورځ چې کله په دې کې ما یو میټینګ راوغوښتو یو جرګه مې راوغوښته او په جرګه کې موږ اخرنی اقدام وارنینګ مور کو چې یاره که پرس کړه د دې رزلټ موږ ته را میلاو نه شو په دې څو ورځې کې نو موږ بیا غټه سطح سره د دې خلاف چې څه نمونه پسه کیږي که هغه درنه وي که هغه عدالتي کار وي که هغه احتجاجي او هر نمونه قرباني وي انشاءالله موږ به کوو او د دې سیکشن پور خلاف به انشاءالله موږ یعنی دا موږ نه منو دا موږ نه برداشت کولی شو او نه دا موږ غواړو چې دا وشي نو بیا چې کله موږ هغه جرګه راوغوښته او په هغې کې خو موږ خپل لای عمل مخکې
وخو خو یقین وکړه چې پښپراله ما په اورا وخت باندې واپس نو کوم چې مقتدر قوتونه کوم چې خاص کردار ادا کولی شي په معاشره کې او د پاکستان په دې ټولو مسلو کې نو زه د هغو سره هم په رابطه کې وم د مخکې نه خو په هغه شپمو سره خصوصي رابطې وکړې او الحمدلله چې هغه رابطو هم رنګ راوړو او زمونږ هغه کوم اجتماع مونږ چې کومه اجتماع کړې وه مونږ چې کومه جرګه کړې وه هغې هم یو اثر وکړو او ټول چې کوم مقتدر قوتونه دي نو هغو په دې کې خپل کردار ادا کړو الحمدلله چې نن هغه سیکشن پور واپس واغستی شو نو زه د خپل طرفه د خصوصي د خزانې او د کوی خلکو ته بیا چې په دغه جرګه کې کوم خلک راغلی هغوی ته او ټول شموزو ته د خپل طرفه مبارکي ورکوم او دا ډېرګیرنه ورته ورکوم چې انشاءالله آینده لپاره هم داسې څه مسئله وي که هغه په شموزو کې که هغه په بلکور تحصیل کې که هغه په پی کے سکس کې او که هغه په سوات کې هر ځای نو زمون تعاون به ورسره انشاءالله وي چې هغه یو ناجایزه خبره وي نو انشاءالله مونږ به د عوام ملګرتیا کوو او د ناجایزې ملګرتیا به نه کوو که په هغې کې زمونږ مالي که په هغې کې زمونږ بدني که په هغې کې زمونږ څه نمونه یعنی انشاءالله دغه راځي نو مونږ به قرباني نو مونږ به ورته تیار وو د خدای په حکم سره او زه بیا یو پیرا د شموزو خلکو ته خصوصا د خزانې او کوی خلکو ته چې د هغوی په دې کې متاثري وو او ته مبارکي ورکوم او بار بار ته مبارکي ورکوم تاسو دې مبارک شي چې انشاءالله نه سیکشن پور ختم شو او دا زموږ د ټولو لپاره د خوشحالۍ خبره ده حلال جی تاسو هغه چې کومه جرګه کړې وه پاکي تاسو یو اعلان هم کړی وو چې یاره خلکو ته تاسو زموږ ژر په جرګه بوځو او ځکه چې په دې وخت کې ډاکټر محمد علي دی زه ایم پی اے دی نو تاسو هم په خپل دا ویلو چې یاره که تاسو پرکړ غواړئ زه به هم دغه درې ته هم لاړ شم او د هغې سره سره چې کوم دی تاسو ویلو چې یاره مونږ به هر یو چې کوم دروازه به کټ کټ وهو او خپل احتجاج به ریکارډ کوو خو تاسو څه وایئ چې د اوس پی ټی اے ګورنمنټ هم دی او نن تاسو وکتل چې سیکشن پور واپس واغستلی شو او مونږ په دې سوشل میډیا باندې هم کتلي وو چې یاره مطلب د علاقې خلک کوم چې تر په جرګه کې هم ناست وو هغه اوس نور خلک وو هغه هم تللي دي زراله خواله نو تاسو څه ویل غواړئ چې یاره په دې کې ډاکټر امجد او بیا د هغې نه علاوه تاسو په خپل هم په خپل دغه ووي چې یاره مونږ په دې کې په هر ډور باندې خپل کوشش کړی دی نو تاسو څه ویل غواړئ په دې سره دوستا دا خو د الله پاک ډېر احسان دی زه دا یو خبره کوم چې وتعز من تشا وتذل من تشا عزت او ذلت الله پاک ورکړه دا زه بار بار وایم او زما په دې باندې یقین دی او دا زما ایمان دی چې څه کوي هغه الله پاک کوي نو ډاکټر صاحب پرون کتو معلومات وکړي نو الحمدلله ما چې کله د دې خلکو سره رابطې وکړې په بله ورځ او پرون د پرونۍ ورځ کې دا خاص خلکو سره نو ما پرون د دریو درینم بجو په ټایم کې رسولو بجو په ټایم کې د خپل مرګرو سره د سید خان سره د نوید سره کم کم مرګرو ته زما ټلیفون نه کړی تاسو کولې شي چې ان شاء الله تاسو زوم بار کې درکو سید تاسو نه سې شي په ان شاء الله په دې ورځ به ختمي او هغه پر ریکارډ موجوده خبره ده او شاید چې دا اوس ریکارډ موجود زما دي خبره او دا د فخر خبره الحمدلله چې زما مرګرو پرون او ما ته وی وس واپس چې موږ پرون خلکو ته ویلی دي چې تاسو څنګه پرون ختم دي نو ما پرون مبارکي ورکړی ده خلکو ته او دا پر کار موجود ده خدای په حکم سره نو دوه نن وی او ما پرون ویلی دي نو په دې ان شاء الله په دې کې څه خوري خوانیشته کله نو وستي د خزانه خلک نه تاسو ته کول شي چې ما پرون خلکو ته ویلی چې تاسو څنګه پرون کې خیر ختم دي په دې ورځ دوه تاسو ته اعلان وشي او ما ختم ده ان شاء الله ولی چې کوم کسانو هغه ما ته مطلب ہے جزوی مطمئن کرو ما سو تم امید ساتھ کا خیری تسلی ساتھ جس گران پور بکی خیری بڑی ورد بردی کی مختم ہو تاسو مطمئن ہوئی زو مطمئن ہوا ما دا پرون خلقو تا ٹلی پون نکڑی دی کرے پریکان موجود خبر آتو را خزانی لاشا خزانی خلقو نا معلومات کو بڑی شی سو ما باقی دا پرون مازی کر پرون د دې د لور په ټیم کې ټلیفون نکړي سید خان ته نوې ته د کسان ټول ته ما خلکو ته چاچی په دې کې مزګی دي کم چې متاثرین نه غوړم بارکی ورکا او ما ان شاء الله څنګه په وروسته کې ختميږي
لالجی د شموزو خاص کر تحصیلی بو ریکارڈ او د سوات زمونگا نن سبا ډیر مسلې دي ځکه یو خو بلدتی انتخابات هو پهلا مرحله شو دو مرحله مر روانه ده او بیا خاص کر تاسو په پاکستان مسلم لیگ کې نو دا مسلې په خو ذکر کو تاسو څه تیاری نه دي مخې ته ا موږ خو الحمدلله د سکار دی ډاکټر صاحب زما خپل یو دغه دی زو سیاست کو عبادت گنم او زوس هر کار کوم گنا ڈاکٹر صاحب دا اللہ احسان دے او دا اللہ مہربانی دے او زو دا یخ کوم زو کنے چا سر دوستی کوم نفم دیر پا ایمانداری کوم زو کا سیاست کوم نفم دیر پا ایمانداری کوم او عبادت گنم او زو کا چا سر مخالفت کوم نوغه په ایمانداری کوم غدي سي یعنی مطلب چې هغه سره زوبیا دوکه نه کومه سمار چا سره نه لګي یا زور چا سره دغه نه سره خبرې مبرې نه کوم او دوکه نه کوم چې چیرې په خلو وته چیرې ته می دوسی او په لکه هغه زما دغه متعلق سوچ غلطي نو زه دې زندگی نه تیروم سما کلیر زندگی نه پاکا زکه چا سره نه لګي جو خبرو سره نه کوم مطلب می دی چې هغه ته پته چې زما سره نه لګي او زو سره خبرې نه کوم او چې چا سره ملګری دوستی نه سره هغه ته پتہ چې دغه لپاره زو من تن دن د قربانۍ او دار سره لپاره اني ټایم یم نو زما مطلب دا لکه زو سیاست کوم نو خپل ایمانداري کوم نو کله چې زو زما تیاری مطلب دا ده کنه چې زو سیاست کوم کنه نو کله وصله کنه انتخابات دي او هغه انتخابات ختم شي زو در روان پنځه کاله مخکې لپاره ګورس د انتخاباتي دا غیر لپاره سوچ کوم زو هر وخت انتخاباتو ته تیار یم او زما مرګري ته زما دا راغی زو هر وخت مطلب دا لري چې زما تیاری کومه مرګو زما نو څنګه لاره دي لشند مور دی کنه تی ته د خبره ده چې ما خپل اختیار چې دی کنه جی د وردی دو مخکې خو یا جذباتیانی پیسې یا بس کمی یہ پیسے لگی انسان پورا نہ دے او نما خپل اختیار چلے کنا ما دی خپل مسلم لیگان مرګرو تا او مشران تا او خصوصا امیر مقام خان تور کړي رے کاغذو د جوګه غنلم آغا چیر واقعي د یو ست تفار فټ دے د یو الیکشن د پار فټ دے جو کاغه پما باندې اعتماد وکړو او مرګرو په ما اعتماد وکړو نو زه د مرګرو اعتماد ته ټیسټ نه رسوم زه بیا بالکل ور دیګم او کاغه په ما اعتماد ونه کو نو زه د مسلم لیگ سره د ما مرګ او ژوند دی وسو او ان شاء الله چې زه د امیر مقام خان او د نواز شریف یو عدل کارکونی ما او د پاکستان مسلم لیگ یو عدل کارکونی ما او ان شاء الله چې زه یو کارکون خوشاله ما او زه کومه په ما باندې اعتماد کومه ټیکټ راکو نو ور دیګم با او بل بل چاله ور کو برپور من دن زو سر ان شاء الله چې ار نمبر قربان کوم مالی او زما منډا ترلا او زما چې سورا زما رکیږي زو سر ان شاء الله څنګه ځان لپاره منډو جی زما دا لپاره کوشش کوم کوي او ان شاء الله کامیاب وي ان شاء الله کاغه د برکوټ تحصیل په ست سره جی کاغه د یو کونسل په ست سره کاغه د ویلج کو سر په ست سره او کاغه د یو وارد په ست سره ان شاء الله دا لپاره زو برپور کوشش کوم زما چې سورا سکیږي ان شاء الله که خیر کامیاب وي خو بالکل کم بل جلدی خبر چې دا اول نه چې مرحله وشو نو پاکستان مسلم لیگ نور هم سیټونه ګټلې دي بیا جماعت اسلام چې کوم دی هغه ته سوګ تل چې ټول زیات سیټونه ګټلې او دریم خبردار چې کوم حکومت کاندیډیټ سو پی ٹی آئی نو هغه زیات سیټونه کوڅه په سیکنډ نمبر نو تاسو د غوڼې مرحله بس طریقه کار ګورئ په دې خو به اول تاسو د مسلم لیگ خپل یو طریقه کار باندې کې چیرې دا اوسه تیار یعنی دریم چې بیا کوم جماعت اسلام سیټونه ګټل او پی ٹی آئی سیټونه په سیکنډ نمبر نو تاسو دغه بس اول سره ګورئ دا خو دې خبره ده چې دا لولې الیکشن نه چې سوق په اقتدار کې او هغه نو سوق بل سوق سیټونه وګړي ٹھیک تا ٹھیک تا که تاسو سوچ کړئ نو سونه چې سیاسي دور په ملک کې تیر شو نو چې د کم ګورنمنت د کم پارټي ګورنمنت دی دا غوښنه سوق زمینی انتخابات نشي ګټلای او دا خو دا بالکل ٹھیک دی جی او بلدیاتی ته هم نشي ګټلای دا غي مین وجہ چې خو دا غوسره مشندري چا پیرا د حکومتي مشندري وسره دوی مې دا غوسره طاقت پلاس کی هغه کارونه کوي ترقیاتي کارونه مخکم کړي کوي رواني او د خلکو توقعات تیمي چې کپرس که داس پارٹی منگا لکه وو دو لغور نکو کپرس که بیام دا کم سړی پر کامیاب شو دا به ترقی کار نشي کولای کی دا خلک بزین کی دا خبره الان کې دي زده دا ګوره پر پاکستان کې قانون دی
او په قانون کې هر سړی سره خپل اختیاري کا امپیر سر خپل اختیاری کې وزیر وزارت او سبا ملا جلا سر خپل اختیاری د مینا سر خپل اختیاری د وزیر اعلی سر خپل اختیاری دا ناظم سر خپل اختیاری او د ویلج کونسل د ممبر سر خپل اختیاری دا غیر اختیار سوب نشي چلن کولای دا په قانون کې دا غیر چې کم پړل سوب نشي چلن برتای جن شي بني کولای خو بهر د خلکو خو یو غلط پیمی کړه شهر دا پلانې پارٹی پر اقتدار کې د ټول اختیارات د دوسر د دې نه دا بل دا چې کټا خیال کوي چې حکومت نو دا غو ار د طرف ته لګا کنه پولیس دا عمرګری او سونه مته جګه کا دغه یو هغه د عمرګری نو دا څو د چیرې دا خو دا د څو نشي کټل ورشه دا د کاندیدټ مرګ ته اوګه او په هغه ځو باندې اکثر غړي نو هغه دغه خو لیکن خو شو چې مخکې د غباتو شو هغه یو قسم لا هغه په کې کوم ډیر کمزور ولا نو پر روان مرحله کې زما په خیال د بيټي سي سي ته نه سو پوزیشن به نه خلک پوه شو خلک خو دې اعتماد شو شهر مته ضروري نه چې حکومت یو به ګټي ټیک نو خلک به ان شاء الله روان انتخابات کوي او خاص کر روان دوه مبارک کوي زما په نشي ان شاء الله ردو سه پوزیشن بل خبره ته زمين دا کومه او عام خبره ده دا زو پر بلګه کې راځتل غواړم چې دا خلکو ته ظاهر شي په کومو علاقو کې چې انتخابات شوي دي په کومو او کومو علاقو کې شوي دي کم با 17 زلو کې انتخابات شي نو پاغي کې زمونږه د پارټي خاص کر د مسلم لیگ د پارټي پوزیشن دومره مضبوط تر خو را روان کې انتخابات شي دي دا غلګل مرحله چې کوم سیکنډ مرحله چې کوم دا هغه د مسلم لیگ په ګډون کې انتخابات دي او زه امید ساتم چې پاګي په لاولې نه پوزیشن سره ان شاء الله پاکستان مسلم لیگ راځي کته ستاسو تاریخ وګورئ ګوره ضلع ازاره چې دا هغه ازاره ډیویژن چې دی دا مسلم لیگ وګړلې بیا که شنګله وګورئ دا مسلم لیگ وګړلې بیا که سوات تاسو تاریخ وګورئ تاریخ او بل دې دغه ته وګورئ کوم وخت چې شوی دي هغه د انتخابات شوی دي په مخ کې پری پاکستان کې هغه یعنی مطلب دار پاکي بازار سره پوره چا سي پدې کې یو کوشن بلم جوړيږي لکه مولانا عبد الرحمن او خاص کر کوم پوزیشن چوس دي کرن دو لکه په 2018 کې انتخابات شي نو هغه خود پی ټی ګورنمنت نو کنه او هو چې کوم مين حکومت ختم شي بل حکومت راشي سیدا د انتخابات لپاره نو په هغه کې فار ایگزامپل دو الزام کې دندلې شو او پی ټی وګټل ټیک ده نو اوس په کار دره جوز د پی ټی حکومت ته او پدې کې مقصد د انتخابات وشو جبر اسلام وګټل نور بلټو وګټل او کوم چې حکومت ته وو بلل نو مقصد دغه چې دا حکومت خو بیا په کار دی دوه وګټل وکړه نه د دندلې کول دغه کول خو مقصد دغه چې هغه چې کوم 18 الیکشن شي وګټل الیکشن هغه بيټي وګټل کنه دا حکومت نو به وګټل پدې کې په کار دی چې به بيټي وګټل کنه ځکه چې دا حکومت لکه صحیح دی پدې کې خو بیا پیر الیکشن وشو کنه نو دا په حکومت خو الزام نشي لګول کنه ځکه چې اپوزیشن وګټل نو دا حکومت چې کومه بيټي دا ټیک شو دا به دغه دی خدا کو سره کنه نو حکومت هغه حکومت دې خبره مو نه نو خبر دا جوړې دې کوشن کې کړې چې بابا باندې کړې چې تو خامہ خپا په نه دې نو دې لکه مولانا عبد الرحمن صاحب لکه چې نو دې جی نه جی ګور یو منټ خبر کوم ما حکومت نه وای کړ جی جی نه مولانا عبد الرحمن صاحب کو تر دوی نه من خو مرګریو پکار دادا اوس ور پی ٹی حکومت ته نو لکسن تاسو مکه ذکر وکړ چې دا ټول مشينري د دوه کنه نو پکار دل چې د پی ٹی د حکومت چې سم په داندلی راغله نو پکار چې دا سم په داندلی اوس بیا غټلې نو مطلب دل چې په رحمت جو سو غټلو پکار چې د حکومت خو سپیر دی کنه اوس په الیکشن کې چې د غوونو کو انټرپشن ورونو کو دوه غټل وغه کړي کنه دا خو جواب در کوم تاسو جی جی تاسو ته جواب در کوم جی جی ګورا دوه قسم طاقتونه دي خو جی ایو طاقت چې نو هغه ډېر طاقت ته راوځه او هغه چې په پاکستان کې سکول غوړی کړه نو هغه کیږي نو زه وته وایم چې باغی وګورو موږ کولاول شو ویلې خو به هر حال باغی باندې هر سره پوه دي چې باغ پیر باندې لا اوسره چې کوم ډول د دو هون کوشش کړي لري خو موږ کا ما کړي لري ګوره فار ایگزامپل نو پسې وګورو کې شي دي او په تا خیال کړی تا به یو دغه ته لږه کس چې راغله او کولا واغه ځان سره چې کوم دی هغه تیار بل پیپر راوړ خو خلکو چې کوم دی ونه او بزتی ول وټو وکړه بل راځي ما وخت ته وی کنه چې بهر خیر دی باقي باندې ار سپور دی باقي ته زما دا خبر نه کړ پرس کا دغه بل رحمان اوس بیل لوي کنه او اپوزیشن او پی ټی کټل چې بابي چې دن دی نه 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 صحیح ګورا دیس ګورا سوق دی شوېلې ګورا زوتا ته یو کبا ته اوس خبرې دې سو وکړي کنه جی جی وی په خوا یو سړی گورنر شو نو کله چې هغه گورنر شو کنه نو هغه یو مرګره وړي خوارو کمزور مرګره غریب غونډه کې هغه ته لکه ته گورنر شوې یې مال خو څه
پکار دین هغه تر زو نور سره شم در کوله خو ته به کارو کی بل زما میټینګ دے او دې د خار غټ غټ خلک برازي ٹھیک نو پاګي به تم راشي صحیح اوی جدي سم مطلب دے زګه در شم راته بس وشا غوی تو راشا نو بیا به مطلب دے پوشي هغه ټیک تا خیر خلک مخ خو ته بل لیک ټایم کی راشي نو بس خلک چې ټول تره دے بار اخته درا اخته دو چې پوشه چې ګډ بندي او ټول خلک مطلب دے میټینګ لراغه صحیح نو پدې کې کوم دی نو هغه چې کوم دی ځان یې جوړ جامي پیدا کړی دی مطلب چې حالت داخل شو کړه چې هغه حالت داخل شو نو ګورل سه پاسې دو هغه ته چې کوم هر کله وي او حالت کې کوم دی هغه لپاره سپیشل کرسي یې خو دې جرا شو ته کې نو هغه ته هر کله او هغه چې کوم عزت او هغه چې کوم پوښتنه جوړ ټول خلک پدې حیرانو چې دې پروګرام لوګل غټ خلک راغله خو دې سړي ځکه قدر قیامت وشو زموږ دنیا خوره یعنی لاله چې دنیا دا خو خوره لاله چې خلک ته جی نو بس هغه سړی خو بس دغه لډیر عزت وګورل ول لډیر دغه احترام ورکو نو کله چې هغه میټینګ ختم شو نو ټول خلک چې کمزور هغه نمبر د چا غوښته چا سا او چا سا او چا سا اول سړي ته ټلیفون چالو شي راځم په هغه بای کارخانه دار او دغه خلکو په ګورنل کارونو نو چا هغه نمبر او سړی هغه ستو بس اصل پر ابي ته کې شاله کتل په موږ دونه پیسې تاله دور د ګورنل باندې دا کارو کنه دا نو کارو کا دغه ګورنل خیر په موقع باندې په ورځ ته بیا تاسو کو جیر د دې څه مطلب دی هغه ته دې دا مطلب دی چې دې خلکو جائز کارو دي تاسو نه جائز نه جائز کارو خو ته صرف ماته شپارس کو ته چې تا ته غوسه پر کې دا غا پر قبل وا نو زه هغه ته با پر کې دا کوم موږ دونه پیسې در کوچا بوته دونه بدر کوچا دونه او ته چې کوم غوره شپارس غوره شپارس کار وکې دو په لور ورته سره دې مالدار شو دا ما مطلب دی چې دا غټ خلک دې کولاو نه کوي زه دا ته وسوې ما زه دا په الیکشن کې په دغه باندې مو په دې کله چې ما خپل الیکشن شوره جی جی زه دا کوم کوپل سټیشن ناسو ته یقین کوه چې زه به ان پی کومه ان پی سره ماته او بل وتاو کې زمونږ ته به وي هم زمونږ هغه کټونه چې کم دي نو هغه زمونږ سره شل دیش کړه پروت دکو او زمونږ سره خلک ولاړو او دا نور پالټیان ولا چې دی او خاص کر کزو ته وې ما چې د ترګین صاحب سره درې کسونه ولاړ خو په دې مس کې زما کرنل صاحب راغې کله چې کرنل صاحب راغې نو هغه دې د پاره وو کرنل صاحب راغې نو هغه आवाज وکړو زما سره بدرې ټوپک والو هغه आवाज وکړو ټوپک والو سوق تي هغه ته هغه ته چیرې جیدا دلته وکاسه وو زوره وختم زه چې کله راو وختم نو زما سره لاس ملو کوي دا ما یې جیدا ما ته ترڅو ما ته الهو دی ټیک دی دا زه د کولې شم مې تاسو د طرف نه واو د حکومت تر ماته لاو دی هغه ټیک تا بیا هغه چې را دي پالتو کم مشران دي کم خاص په دې سټیشن باندې هغه زم خپل راشي نو ما یې جی د مشر پټې تر نه حضور ما اند کې کوم جی جی او دا دغه طرف نه چې کم دی د مسلمانې طرف نه وکاسو او خو راغی را سره بیا دا نور پالتو نه موږ ټول لوګو ته سره د ګوتو را سګو ټول سره د کسانو سره میلا وکړي او ته یقین وکړي تاریخي سب نه دلته سم یو الګ ته نه ساده باد الګ ته دا بډي والی او د دې امټ را وخته د سره روانو دا کتلې واجب وو هغه ته چې تاریخي سب طرف نه سګو یو دار را سره سینما میلا وکړه دا غنه ته پوښونه شروع کړه هغه ان پر کسو چیرې دره ته څنګه الیکشن ټیک روان دي دار روان دي موږ نظر انداز کو او غل دومره لیپ تور کو هغه چې موږ محسوس کړی شي سم پروګرام د سره روان دي دا او دې خبره ترې دا خلک چې اسی تشلیف کوم ته نظر کې کرا هغه باغی باندې په عوام باندې اثر پیو دي بالکل حالت چې کم خلک ګور یو خو یو کار کوندې یو خو یو کار کوندې چې آغا کا تو زری زری ټوکړي ټوکړي کام خپل پاتې روټ کوي خدا عام ملت چې ګم عام ملت نه عام ملت عام ملت په هوا په زی دوا ورو کم پله ده چې انا پته ولګي چې دا سره پلانې غټي نو کوئی سبا ولور ته پرځ دی خو اسیم غټي او کار ورکړه بالکل مایل شي او بیا ولا غو ټخ په ورکی هغه طرف ته ما خبرو مطلب دار کنه مرګلیا صحیح جی جی چې انتخابات چې دی کنه نو پدې کې چې کم پله راوړو کې خلک زیات چې کم دي هغه طرف ته ځي کم چې عام عوام دي کار کو کو کار کو نه کار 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 کو په حالت کې خپل پالتي لوګ ور کوي بالکل ان شاء الله زه به ستم چې را روان انتخابات چې کم دي کوي نو دا زمون مخته ته خبر او تا خبر ته ما کټ کړه چې روان کمی زلو کې انتخابات دي کوي بګي د مسلمانې کا اکثریت ته ان شاء الله را روان انتخابات دي په دې کې مسلمانې پاک اکثریت سره او زمون دي یو چې کم نه کم پر کم د مخکې الیکشن شي په دې کې په خور پر سیټ پر دې وسټو زمون دا اوسره ایڈجسٹمنٹ او دغه وجه چې خپل اکثریت کې وستل
امون خوشاله او جماعت علما اسلام والا باندې ازم مرګری دي هغه په پوزیشن کې دي ازم په پوزیشن مرګری دي خو د دې لپاره امون ګټلې دا او دا مونږه از یو خبر دومره سټیټیټیو ایجست نو هغه مونږ ګټلې خیر خو پر روان الیکشن کې با لاول نمبر تاسو زم د ان شاء الله دیز نه تو پر روان الیکشن کې کم چې پاتاره زلو کې زم په خیال پاتې دي ان شاء الله په مسلم لیگ کې خیر اکثریت سره بالکل لالاجی اوس کوم وګورو اوس بګرانیم ډیر زیات سیوا شو دی تاسو بهګه کتلی چې بیا موبایل باندې 70% ټیکس سیوا شو درشن پاټا په چینی بهر سره باندې او پټرول بیا ګران شو نو دا اوس کوم ګرانې روان دي غریب سره خو بالکل پچو دی نو تاسو سوال غواړی چې دا ګرانې کپرس کا مسلم لیگ نن حکومت راشه نو آیا دا به کنټرول کی او مخ کی هم دا وګورو د مسلم لیگ وخت دوړو کله یو بوران کله بل بوران مختلف د پیپل حکومت وګورو نو دا بوران خو دغه شن عام یو سره مزد ورکار هغه موږ په چغو مخ کې وو وسو دی او بیا به وي سو یو وایي ډاکټر صاحب ته موږ چې ته موږ ډیر عجیب عجیب کوشش لري کې او کوشش نه ټیک نه کې هغه ونه تا خطا په کې چیرې دا پلان په پاره کې پلان یو کې بوره چې دا نه بوره ورانو ادي سی بوره نه نه زما خبره مقصد دا نه خیر دی خبر مسلم لیگ اوس راش نه اثر څه چابش ته چیرې دار سره کنټرول کی ان شاء الله دا مقصد دا هغه خبر تا جی جی ډاکټر صاحب په 2013 کې تاسو وګورئ تاسو یاد دي جی جی او یاد باندې او بالکل ولې نه لري عوام یاد دي مسله خبره دي عوام یاد دي په 2013 کې کتا سو وګورئ نو دا ډیر زیات بحران نو او آغا کتا خیال کړی دا نو مان په سلسله کې او بالکل ام نو لاین اډر خوري کې بالکل مسله وا او بالکل دا نو والا د 13 بول بالکل ډیر زیات حالات خراب او کتا سو خیال کړی دا سنجان ته بدا تانے دے پم نبا کتا خیال کرن زم بالکل او دی بائی پاس پر دی پور بوتا لے ڈو ہلاو گٹ کوٹو پر بلے او دی سی واجی دلتن ہار دے کے بالکل دا بجلی دی زیاد بوہرانو او کتا سوچ کر نن من خبر دا 18 گھنٹے لوٹ شیڈ بو بالکل او کبیا تو سوچو کہ نو او ٹیک دیر کبا او بالکل موبائل چارج بنو چارج کی موبائل چارج کرے پدغه حالات کی نو شریم راگے کنا نو ادی ٹو ڈیسیژن باندھی کتا خیال کړی نو هغه دغه سوت کنټرول راوستو او کتا خیال کړی نو دا لوډ شیډینګ مسله ختم شو الحمدلله هغه د ګیس هغه لینونه ختمې دل او لینونه ور دي دل هغه مسلې د ګیس هغه مسلې حل کړي دا امن او مان هغه مسلې چې کوم دی حل کړي په کراچۍ کې په سوات کې په پختونخوا کې یو ځای بل دي تقریبا حالات ترقی تر روان کو لکه دې یعنی کتا حالات نارمل شو بالکل دا دا خبر او ټیک دا ګوره کله چې موږ شریف ګور خو یو خبره یاد ساته خلک وایي د ټول عمر اتیا کال او بیا کال حکومت اچھا یار افسوس خبره خدا رکھنا نو شریف کتو ور درې پیر کا میں فیر خو هغه نو کال حکومت درې کړي یو پیر هغه دیش بیش دی حکومت کړي ما بس دی بیش ها یو پیر چې کومه 18 میں حکومت کړي پدی پیر اصل کال حکومت کو اته سو مقر اور کای اته سو مقر نو اور کای دلی مطلب ترقی دشمنان ډیر زیات دي هغه د یوت په شکل کې نه سوارا په شکل کې د افریقی په شکل کې دي او د اسرائیل په شکل کې دي یقین وکم کرے دا ولی زمون دشمنان ولی زیاد تو بیجا نور خوش دامی دو ملکونی داگو دشمنان دی زمون مین پوائنٹ چلے کن آزمون ایٹمی طاقت دے واحد پا اسلامی دنیا کے واحد پاکستان دے چاہی ایٹمی قوت دے او دا پا دنیا کے وہ قوت دی او اسلامی پا واحد قوت دے بالکل واحد اسلامی قوت تا نو ټول دی غیر مسلم سره دی واحد اسلامی قوت ته چې موږ ته طاقت یو او دا غیر مسلم خلق چې دی دا غیر مسلم دنیا دا نه غواړي چې واحد اسلامی او ملک ته او دا سره دی ته قوت دی او دور طاقت دی او دغه وجه دا دغه وجه چې موږ خلق دا چې کم دی نو خار پار کوي او یری رانا هغه چې رحمت کنه نو یقین وکړه دا ته قوت کړه زموږ لا مسلمي دنیا بل نه غواړي وسره سره چې بیا برابر سره سکے بالکل دا غو کوشش دالې چې زموږ د ایټمی قوت په څه طریقه باندې زموږ د ایټمی قوت ختم کړی شي او الله دی خیر کې الله دی خیر کې دا حکومت چې څنګه روان دی کنه نو اسینا چې موږ دیواله شو او بین الاقوامی دغه سره وایي چې بای تاسو ایټمی قوت چې کم دی نو نشي پاتې کېده او زموږ یو بین الاقوامی بای بندی دا او هغه زموږ لپاره یو بهانه ګوري او هغه به دا بیا بهانه یې جوړه نو که دا حکومت داسې لا څنګه روان دی او داسې رواني نو ډیر زرد چې مونږ ته خطرې ګورې زمونږه دا ټمو قوت ته خطر ده او د درانه خبر خدای کنه مرګریا چې یقین ساده وره په دې اتون کې دې دونه نه محسوسي ګرا ګرانی ولې که تا خیال کړې زمونږ یو بل ټول پیژنو امون پیژنو چې لري پلان سره ته ضرورت ته پلان سره نو مونږه کبه مې خلکو دې بل پورا کو بالکل هغه ډیر دغه نشته ولګن په خاریو کې ګوره خلک
ډیر زیات تباہی طرف روان دی، ډیر زیات غریبی ده، ډیر زیات مطلب خلک په تکلیف کې دي. نو ګریانی نشته ډیر زو تا کده هم کنه مرګری هلکا د نو شریف حکومت چې ختمې دو کنه. نو زو به تاته دا ووایم چې د سوچ خبره ده، ډاکټر صاحب ډیر د افسوس خبره ده. او یار د ځینو خلکو زو حیران یم چې عجیبه غونته کې دا خو سوچ دی. نو زو به دا ووایم چې دا دغه کار نه کوي، خو زه به دا ووایم چې د نواز شریف په حکومت کې چې کوم شی په 2000 روپیو ټیک دی، هغه نن په 15000 دی. کوم شی چې په دغه باندې اوسه وته وایي په 1000 روپیو، هغه نن په 3000 روپی دی. خصوصا نه تاسو کو په 2200 روپی چې کوم دی دا گرانی مونږ بس کور روانو کې د غنم غورې وزو ته چې غنم وونه شي زما په نس باندې دا حالات ډیر بل طرف روان دي. ها چې چيلي چيلي په کوم ځای کې په 55 روپے باندې کوم دی چې د چینو کیلو وس په کومه په 100 دی باو دی دغه شان پټرول چې کوم دی نو 72 73 لږه غړي بلکې 60 لږه غړي 72 73 کې ځو نه مرخه دی اوس چې کوم دی نو 137 او 38 40 48 تاسو سره مدار دي دغه شان کې چې زموږ ڈالر چې کوم راو 105 او نن چې کوم 170 نه باور روان دي مرګري یقین ساته غره چې د ملک د دیواله کې دوه خطر ده. تا د پټشتي د ملک د دیواله کې دوه خطر ده. نو زه دا خبر کوم چې زمارو دا یو دغه له دغه ګوره کو کې ده ماته ته دا وګوره نو بالکل دا ته په هغه وایې ته دا نه مرحلاتو دا نه مرحلاتو چې دا ګوره زو ایران یما او پدې کوم خلک چې کوم نه دی حکومت سره د برست کې ولدي متعلق خبره کوي کنه دا ډېر افسوس خبره ده. غره دا په شه ډېر افسوس خبره ده. دې دا مونږ بار بار زور کوو خدا ځین خلک دي چې هغه کوم پدې نه پويږي خدا تعلیم یافته خلک او ایجوکیټډ خلک خبرې پوي کنه چې دا پر غو زمون کنه چې کله مطلب دا ده ډالر چې کوم دینو په 2018 کې چې کوم دینو په 105 روپے ټیک ته او چې کوم دینو په دغه باندې رسو ته 180 دی. نو دغه شان چې کوم دینو ډیزل چې کوم دا په 75 اوس په 148 دی. دغه شان چې کوم دینو چيلي چې کوم دی په 55 اوس په 105 دی. دغه شان چې کوم دینو سوچ کوا یو وړي چې کوم دی نو دا په 170 روپے اوس چې کوم دینو په 30 دغه باندې دی په 300 باندې دی په 360 باندې دی. دغه شان چې کوم دی دا سو ته وای سره چې کوم دا نو زو تاسو چې دا تاسو دا وګورئ مختلف ریټونه دي دا مختلف ریټونه دا پوره ټارچر دی دا مور کړه بار بار دا زما پیدا کې دی کسو قتل هو نو دی ګوري نو پدې کې چې کوم دا دا کار پرک نه حال دا پدې کې سپورټ کوي خلک پدې باندې موږ باس کوو بری خو ډېر وخت کې ځکه چې په یو اسیس باندې نو کمپیریزن کوو دا اوس کوم درې سلو کالو کې واقعي کړي ډېر زیاته د غریب سړي لپاره زموږ په پرم فلټ پیسې ډېر دا خو خو ګوري خو دا خلک به پوي کنه هغه 10% خلک بالکل 10% او زه وتا ته وایم چې دا متوسط طبقه خو تباہ برباد ته بدلی چې سوق دی اړین نه کوي دا که مونږ وایي کاروبار نشته ګنه نه سوق دی اړی کوي کاروبار او نه باندې سوق ځکار کوي خو خدای پاک دې زم عزت پر وو ساتي وګوره زه ما بس هغه سي الله پاک هغه نظام دی چلی نو وګوره مته سوچ کو کنه چې 75 سال کې 75 سال کې پویا کار کوي مطلب دا ډالر 105 جو بس 180 ټیک دی او دا په دوه کال کې 180 تور اسو پدې 70 سالو کې چيني چې کم ده نو په 70 سالو کې 105 روپو ته دغه په 50 روپو ته کیلو رسېدل 50% سیوا شو 50% په دوه کلو کې سیوا کو دا دې سوي هم مزید روان ده دا دې داخله څه سوچ کوي دا دې داخله کې یار بالکل دوه خو چې لګان نه ده یار کم از کم دوه خو ته چانه شو دی اګان نه غول نه دی پکا دا په خپل قوم پر خندا دا دا به په ایمان ته چې دوه به خوب ز قوم نه جوړول نه دی پکا دا خو دا بار بار کړو په څنګه پاره زم متعلق څه سوچ کوي چیرې به چې دا کم خبرې کوي کنه دا به چې دا قوم دوه به خوب دی
چې دا پدیم نه پویږي بالکل ها چې پویا کله کې شه 500 نه هغه چې کوم ته پدو کله کې سلته ورسو تا 500 روپے پس دو کله کې سیوا کو دغه شانار شه د زه کوم نه یار لالا جی خبر هډیر دي خو پروګرام ماشاءالله موږ ډیر خبر ورامو کو او حق کا پیو ټایم شو خو په اخر کې تاسو وس ماشاءالله به په پاکستان مسلمان ته واپس راغلی او مزید هم کال واپس غټ الیکشن نمبر روان دی وسیم نو تاسو سم منشور لري چې لري قوم لپاره په میگا پروجیکټس کې سخت پر کوشش وسه کوي ځکه زموږ په علاقې کې سویږي سم نشته نو منشور سره زموږ چې میسج به قوم تاسو لوري یاره زخه را کوس دسی دروغ او زو لکه نشم ویله الان کې کزو دا وګه ما عمران خان په دروغ غټلم دا لکه ډیر بهتر سره دروغ ویل دا داغه په یو خبره عمل نه لشه ٹھیک تا زو به دا وګه کنه چې ان شاء الله زماره دی خلکو سره خدا او ادره چې په ولم به فرصت کې وا ان شاء الله ګیس شمو زو ترازی ٹھیک تا بیا چې کم کم ځکه بیزی نه درته یالته بیزی رسی ا غورو غیز علاقه چې کومه ځاله خو ته برسي تاسو لري وجود کوم ډیر خبره ان شاء الله ټول اټمای خبره بالکل شوه دا زو اټمای خبره الان که حضور تاسو لري خبره کوم بالکل او بیا ان شاء الله د القو خبره کوم پیګه 6 او ټول لګین کوم سره دا شموزو خبره کوم چې په شموزو د ګیس د محرومه ده په دې دومره دغه دور کې شموزو ته بلاول نمبر کې خیر ګیس په بلاول فرصت کې لګاو کا خیر ان شاء الله او کم کم زګوري چې د بیرکو تحصیل کې ته بجلی نه محرومه دي او ته بخیر بیزی لگی کم چې دروډو نه مور وړي زما بل د ذکر شوی چې دغه ته تلو مې سندوکې تا سندوکې ته یقین وکم ته ډېر افسوس وشو چې زو د کوټې نه په دوه غنټه کې سندوکې تا خطر لمه بابا غاړه او ير زم سره ډبل روډ درسنو چې هغه خدنګ او کافی هغه بلاندې لګیدو او یار حالت 6000 چې یعنی زو بتاوم چې آبادی چې نه کنه تلګي 10 12000 آبادی را ولې چې ځار خپل ته وکړې ما چې لګره کې دوه کتل او دا خو یار د دې روډ نه محروم دي زه هم چې دا خو ته ایمرجنسي راشي دا خو بيماري راشي نو هغه چې هسپتال ته رسې پکت پاندې وې کنه او ګاډه ما د خپل ته کې دي سال دي او یار دومره غټا بادي دا هغه د روډ نه محروم دي زما لاول د ایمان دې خیر سندوکې ته ان شاء الله لاول نمبر روډ جوړه زه به غهر لاندې سندوکې نه سندوکې روډ په لاول خیر کمره دا مقرره لاول په سندوکې روډ او سموزو ته ګیس اپه برکو تاثیر کی کم کم زګول ته روډون نه تلی لاول مسله کې خریدار کو جنو کالج نشته جنو او د جنو کالج ان شاء الله کې خریدار کر کالج زما پوسټ کی صحیح کنه زما د ایمان او دل کې هم علاقه ته کوشش نشي ټوټم ضرورت ته موږ پر سکرین باندې تاسو ته موږ به تاسو ان شاء الله مقام لاو شو اوس موږ به موږ حکومت کې کنه دا شند کې چې کوم د حکومت تی چا کواری دي ها ډاکټر امجد صاحب ته وایو چیر په علاقو کې دل دل وکیشن ټریننګ انسټیټیوټ ضرورت ته دا شند کې نور هم چې غریب کوم طبقه دا غیر پر هم سکول وکړي خو دې کار دی کنه چې مرګري ان شاء الله زموږ سره تکړه تکړه مرګري ستاسو کوم په شکل کې او ډیر قابل خلک به موږ ته موږ ګورځي دا کوم پاره زیات دي موږ لا کوم مشوره باندې کې خیر عمل کوو ان شاء الله خو زما دې زما په ذهن کې څو خبرې ډیر غړي دي یو خوريتا او درې او درې ته بل وو د پاره دا وو د پاره سرکاري غړ کو کویان چې هغه د بونه مطلب دي چې هغه ته لکه دا غوډه کم پټی چې دي دا جیدا چې دا سیراب شي ان شاء الله هغه ډیر غړ کړم خوږي زګي دي خوږي دي زګي دي هغه دا په دونه چې دي دا بالاقې ته کم نه یو قسم لا مشیت ته پاره مشیت زم مطلب مشیت په بدی مضبوطی کی ان شاء الله دا ما په ذهن کې ډیر وخت نه شروع کړ غړ غړ ټیو بیل وباسم سرکاري او دا ان شاء الله چې دا پټی دي سیراب شي ان شاء الله زګي بل درې کې ما الله خاصیت دي دل چې خلکو د مزدوري لار دي نه رځي خپل کړ کوشش کوي ان شاء الله وکم او د سندوکي روډ نه او د سندوکي روډ ته مې ډیر زیات بابل ډیر خپه شوم ټیک ته یقین وکړ چې زه ته په 2 غنټه کې رسیدم
شهر غریبانو مته چې مریض راشي اثر دې بسم یار دې افسوس مقابله الله لږه صندوقې د خلکو قسمت بنره ختلې نو للاجي ان شاء الله وې جره تا ته پته منصور کې زما اول پر اول درجه باندې چې ګم دې غره صندوقې صندوقې روټ بالکل وګوره تعلیم چې نه کنه دا خو بالکل عام دی او صحت خو چې کله روټ نه کله چې روټ نه هغه ته تو چې ګم دې پرس څنګه میټیر وروړي هغه سکولونه هغه چې ګم دې نو دا نور مسلې چې دی هغه په دې باندې نه لاول چروړو دي میڈیکل جوڑے بالکل تحصیل خلق دا پی کے سکس خلق و پما اعتماد وکو ان شاء اللہ نزود اخبر رب نے امید ساتم چی ان شاء اللہ دا دوسروں محرومیاں دا با اللہ پاک ختم کی او دا زنیم چی دا طولی با زمان پلاس کی نا خوزو گورا خبری کولو والا کسی ہم زو منڈی تر لیو زو بتای چی قربانے والا کسی ہم زمان ذاتی سلالت نہیں ان شاء اللہ دا با زو کا پزورو کا پرزائی کپ احتجاجی او کپارا لے ہو لی بابا زو خپل مشران نا کخیری تاس موئی نی انشاءاللہ چی دا او انشاءاللہ دی موضوع خلکو تا خصوصی پتشتے خو کپار اس کا دا بلکور تاثیر خلکو تا پترا خصوص دا طول سواد خلکو تا ہم چی که زمانی مرگرو پا ما اعتماد وکو کخیری نو چی پا سواد کی سونا مسائل لی او انشاءاللہ دا بخور پاکال کئی کخیری او سواد با مخببر بیوی کخیری او خصوصا پی کے سکس او بیا کخیری بلکور تاثیر شموزے کخیری تا مون پاوتر نا دیم محروم پاتیشی لی دا پسماندری کخیری ان شاء اللہ من مین مین کارونه کو کہ خیری دا ایجوکیشن پمت کی دا صحت پمت کی دا روڈون پمت کی کہ خیری او نور چکم دے سونا ترقیاتی کارونه کہ خیری چپاگے علاقے تا چکم دے نو فائدہ رسی اگم کو کہ خیری او دا علاقے کم جوانا چی بے روزگار دی او دا پار با کہ خیری پا دا غب بنیاد باندی ان شاء اللہ دیسی ترقی کو چی دا غو دا بے روزگاری ختم شی کہ خیری او یا او یا کاروبار جوڑ شی دیسی ترقی بکو جی سڑے الیٹرکل مرکی اگو دا پارا دکان شو یا سنو دا راولی شو زما دا امید دے کنے کہ خیری چی کزو یو پیرا دی خلکو مالا دا مقرار کڑا خود چی زما سر اختیاری کہ خیری دا شموزو دا خلکو نبزی بیا اٹنا قوارم دا دی پی کے سکس دا پی کے دا تاسی بلو انشاءاللہ دا با ما تا ہوئی چی تو بار دے کہ خیری انشاءاللہ ولی چې زوبه د دې سینما اندګيري وکم که خیری چې دوی واقعي چې دا مونږ د سې کس لګل لري چې واقعي ته مونږ خبره ده کړي چې زمون پړه کې خبره راغلی دا نو هغه د کړي ان شاء الله بلې د دود د زړه ان شاء الله زوقي د دود د دماغو ما ته پته لري دود په زړه کې سړي او دود په دماغو کې سړي کې خیر ده ان شاء الله که خیری چې الله پاک جل شانو منظور وي او د شمو زغل کو د عزت د پی کے 6 خل کو د عزت د بالکل تاسو خل کو د عزت مال راکو او دا نه مندګي قابل زو وګڼلم بلکل تو چسو نمی رومیا نہیں دی انشاءاللہ اب اللہ پاک ختمی کے خیری اور انشاءاللہ دا با زمان انشاءاللہ دا با کہ خیری اللہ پاک زمانہ کہی کہ خیری خدا بار بار انچہ و تعز من تشا و تزول من تشا گورا دا شموزو مرگرو ستاسو یو دیرین مسئلہ غلیوا اور چکل پاک اللہ پاک زخ کا رکڑم نو اللہ پاک آگا مسئلہ چکم دینو پا دو رضی دنن دن آل کرا زمیت ساتم چې تاسو ما اعتماد کوي ازو لاول ستاسو د شموزو خلکو خصوصي می سلام چې تاسو مال عزت را کوي نو کوی چې تاسو دا تاسو تاسو پته را کنه چې خپل بچي خپل رور خپل کشران چې عزت ور کوي خپل مشر لا نو خلک ولهم عزت ور کوي که تاسو د شموزو خلکو مال عزت را کو په ما اعتماد وکو نو ان شاء الله تاسو تبګوري اغه نور خلک به مال عزت را کوي نو کوشش وکړي چې په دې پر د عزت تاسو ان شاء الله دا لنگئی ماتا پا سر کرا دو بتا سو کل ہم انشاءاللہ جی کم دے ستا سو اعتماد تا ٹیس نرسو اور انشاءاللہ دو بستا سو پا اعتماد پورا خیجم او کپرس کا دیسی نہیں او زمان دا سوچ نہیں
نو الله پاک دې مال بیا دا مقدره کوي، او که زما دا سوچي او زما دا خیالي او زما دا ایماني او زما دا پزله کې او زما په دماغ کې چې زه دې خلکو ته مطلب دا دی دوی چې کوم مقصدونه دي، دوی چې کوم ضروریات دي زندګۍ، او دوی چې کوم حق دی، او هغه زه په صحیح مانو سره حل کولی شم او کولی شم، نو الله پاک دې بیا مالا انشاءالله دا زیرا کی دا عزت را کی، او ستاسو پر ساتھ سره که زو دغه دې ته ورسېدم انشاءالله چې ستاسو مهرونه به الله پاک ختم کی انشاءالله. زما په تاسو سره زو یو پیر بیا ډاکټر صاحب ستاسو شکریا ادا کوم، او د ټول خلکو ته شمو زو خلکو ته مبارکي ورکوم چې هغه دوری مسله حل شو، او الله پاک چې کوم دې زموږ یو مسله حل کړ انشاءالله چې زندگی او زمین اتفاق دا ټولې مسئلے بال کیږي انشاءالله انشاءالله. السلام علیکم. ډیر مننه للا جی، هغه وتون کو ډیر خولي خبر وشوي الحمدلله په ډیر خوشگوار ماحول کې ډیر مسئلے چې پاغي باندې موږ ډیر تفصیلی خبرې وکړې د دې علاقې به پی کی سکس، او خاص کر کوم دریو مسئلو ور دي علاقې چې کوم بس کرنٹ لیوا سیکشن پور کم چې انډستریل زون علاقه نو هغه مسئله حل شو، پاغي باندې للا جی په تفصیل خپل خبر وکړې چې پاغي د پاره دوسه مختلف کم کارکردګي کړې ده د دې علاقې لپاره باندې تر کړي دي، نو هغه مسله حل شو، نو باقي بل څه ډېر تفصیلي خبر وشوي. اگر کوم تم کومي ستم چې تاسو به دا پروګرام خوښوي، او زه بیا خاص کړه پروګرام په اخر کې د لالاجي تلو خان لالاجي ډېر شکر ادا کوم، سابقه ناظم حضور په دشه لري دغه علاقې خپل مشر دي، نو مونږه شکر گزارو چې د په علاقې سي مشران شته او لدی لري الله دې جون ور کې قوم خدمت وکي، نو لالاجي تاسو ډېر شکر ادا کوم په اخر کې تاسو مونږه د خپل قیمتي وخت را لې تقریبا 40-45 منټه مونږ خبر وکړي تفصیلي په هر دغه باندې، نو ان شاء الله د مو خدمت کوي او نور جم سونه علاقې مشر خلک ټول مو خدمت کوي ان شاء الله دوام ده پر ډېر مننه. و خپل قربا ده محمد علم خان نه د بل په عمر اجازه راکې. السلام علیکم.